خیر ما اسماعیل خپل وایا والله خپل به څنګه و دا ستا هغه به ووایو ام کی ویلکم دی برو ستا هغه به ووایو وعلیکم السلام ستا په تیرو په چوده کې وو مته کینګان لاغري دي ظالمه دل لگا ظالمه والله چې دا مستی دی نوزیا سافورو دی نه دا مستی سوکو باندې دې سه خټه کې شته دي تاسو خټه کې شته چې دینه د مستی سکو باسي ډبل ټیپ ډبل ټیپ یاره والله کته یې باسي نه نه دا تاسو کار نه دی دی لا د لندن د امریکای د لندن د امریکای کس په کار دی کې خندګان نه مراد دی چې ټول عمر یو کنډیشن ته تیر کړی کنه وګوره ظالمه ګیم پلی کار ازمن بابا کې پنیشمنت پسو دی اپ 2000 څنګه دروغې دې پسې ویلې ما خو لیک پیه کنه زما خبرو کې ګوتې ما واخا کنجره پلیتا ډبل ټیپ تیز کړ ډبل ټیپ تا ګوتا وې راي لږه څه پته دی ویلکم دې مصری چار شب نه ټول ډبل ټیپ ډبل ټیپ مونږ ته خو پته نشته یو کوتا ته پته یینو ورګرو ټول په شریک ډبل ټیپ کې سو ګول راولې ورونه خو میرا غولې دینو خدای پاکن ډبل ټیپ تا ګوتا وې راي ڈبل ٹیپ تک گوتا وے رائے اوف اوف اینا کے والا جان سمدنا اینا کے والا اینا کے والا سبینا ہے مونا بلاک کولے تبیلے چے غلط کمنٹ لکھلا چے دائی سپورٹ ماں کوئے قربان موئی تر چنا ماں بلاک کوئے دائی دا سے نہیں آئی شاہدہ ویلکم دے شاہد خان زی روپائی پر لا دی زتو کا شاہدہ جار سندن غریب ماما دا غریب ماما دا لگے لگے شاہ ټول مرګرونه لا می عزت وک په الله ګران شي لګره دا قشن ته ګیره په یو پیرا پرونی وجلې ما په جوړه ولا ډبل روغ هاي قربان او یا شما راشته کني لو خین زتل کینګان نا ورسې دل خدای غټ خیر بیا درې کا درې غدي دې ټې سګریډ اپ سره درې کا سو درې ګولا الله دې عزت وکړه درې کا یو کس بل یو بدل کس یو بدل کس الله می عزت وکړه جاوید خان وسال ویلکم دی برو یو بدل کس یو بدل کس یو بدل کس یو بدل کس و ډبل کولا او کو کنه ډبل کولا شو ستا ډبل کولا شو ستا ډبل کولا شو یو بدل کس بلول قربان یو بدل کس شاهد 0 پای په لا دی عزت وکړو کینو انا لوګي لوګي ډبل دې تا کوتا ورا کو نیونه اخ اخ ډبل کولا خار څنګه کوي قاریګه مخال کو تستا په سقرس خو نه دی 28 لیول ولا ډبل کولا 28 لیول یو منی ګن ارته ولا 28 لیول ولا یو منی ګن مرګرو ډبل دی ډبل دی نادان شور مکو ډبل دی خدای په رای ولی اچھے 28 لیول ول ما کمال دادې سوا کړل ابي خوګ دا ودري دلې د شمات چې وہی ڈبل کے مخلوص اکائی کنا ٹائز لیول وال پلیس یار اس مو تک قول اکنا اسام پوڑے کر اخفان اے اخفان ما تا لپٹا ہو گورا کنا رشی دی موٹر رتا گورا کنا نو گورا دا ڈکا دو پی اچھے اچھے یرا شاہد پاک پور دی گار دی دلیو بس وکاله عمر ڈبل ٹیپ تیز کای قربان ټول ڈبل ٹیپ شاہد کی تا چیز سنگ خوشاله کوم کنه رب دی خوشاله کرو کای ڈبل ٹیپ ارتا وکای ایکے ایکے چی تا ای وای کے لو سول تلایو ورسین کا کنا شاہد د پاره روکی ټول زلون اساس لا می عزت او کپ الله ګران شي جان ویل کم دی برو جان الله دی عزت وکیا الله دی عزت وکیا الله دی دل ډیر عمر ژوند درکی اچھے دستا د اچھے مال خوان را کوي پرونه ریسه خو دې زړه قوله ما ټول تزلون ساس کوي ورونه عزت کوي په لا ګران شي
فهيدر وكي باك فور دي غارد دو سوا قال عمره دو جينا كي دار كي خي خستا خستا يوانا ري يوا بيرا باك فور دي غارد خوشالة دبل تیپ تا تا وکای ټول دبل تیپ لاس خو دبل تیپ تا غوتیر تا ویرا ای خو د خپل قسم په خو دې پرونی را مانی کی دبل تیپ تا وکای تیز تیز دبل تیپ تیز تیز جان په خا جان دبل تیپ تو که شاهد روکای رد دې ټول کارونه برابر کمانه چې ما غریب ترې دومره پلی او کړای لب یو یار بیگ ریسپیکټ سلام د تا کوم قسم په خو دې چې تا خو ځل وته په لما و اذن لوګي لوګي شمن ورور نو الله دې خوشاله ک الله دبل ټی پر تا وکای کنا ټول تزلون لساس کې رورا ګپټر دی رورا الله می عزت کا 120 کسانه سي 1 شو کې زم طلاق شو کې نادان خټه د قرور ته مزل ساس کړ ډیر رور ویډیو می ان کړي د کنه خدای دې د ویډیو سر شور بک محمد ها ټول دبل ټی پوز ټول پالو کې کې الله می عزت کرو کې خنداګانی را لګي ای زلګي نمبر 1 کا خستا ډانس براته کې لمبر 2 دوا گئی پسر ماته کا لمبر 3 پر یو سره ش په بزچې سنگ پرون نا وسته لمه ال زمانه زړګې ما خبره تا خو کې دا ما خاتم دې دا خو درې موټر ورسې چې کرونو نه درته ولي کا نا بیا هم ډانس نه کوم ما خام ټیم دې درې پنیشمنت را کا دا دایرې دا نه نه ان دې درته ما ته هم نه نوې کپڑے می اچولې دي اوس می درته انده ماته ما ته درې پنیشمنت را کا سمې دا مې اوس به بلډ پريشر خېږي کنه قسم دې زما بلډ پريشر دې خېږي ما دا تدري ول ما ته پنیشمنت وکړم نه پیګم دغه شاهې دغه ما ته دایره کې د نن نه پنیشمنت وایي دا نه تا ته ما ته ویلي کنه دایره کې د نن نه زه دې تا ته ویم دانس وکا په سر باندې دوانډي ماته کا او پرې وس راشه چې څنګه دې ما ته ویلي دي اله سکه وس سیخ کېګه سیخ کېګه تا ما باندې تا پرون زه په جړه کړې ما وخيد اللعب الكم دي وخيد خانه لا دي زت كرورا لا دي خوشاله كرورا والشاهد رورا لا دي طول كي ما تقول بنشمنت كوا كم بنشمنت كي كم بنشمنت كي كمو اسماعيل غفتر دي او كتو كنا سيد امند اندر ترورا وان يا خنات بي اندر تر دی کې د ګپټر څخه خبره ده دا څه خبره خو نه ده سیدا سیدا د ګپټر خبرې نشته دی دا ته ما نه کړی دی ما دا اوس واچول نه وی کپړې دي ما ته ډانس وکړه ما ته په دې انډې ما ته ما ته ډانس وکړه پاس ډانس ما ته وکړه ډانس ما خام ټیم دی دلته زه ډانس وکما خدا ما خام ټیم دی ما خام دی خلک زی راځي آ قسم دی ما خام دی دا څه کې چې ما خام دی بس د سکارې مرګرو ما به کو خو خام ده ما به کو پرې ده ما خام دی وخت شاهد روکی ما به کوم خو غلی کنه ایسته به ما په کوم خصه څنګه خو ما ته وکه یا نو غوډی که شاهد ورغه زری خپل ګپټر نه تفوس کوم رور الله دی عزت وک او به د شاهد دی کې د ټول مرګرو د سر صدقه ش ما به کړی ما خام دی سید سید چې به نو ښا زو